لوی درستیز لومړی مرستیال د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې له امنیتي پوستو څخه لیدنه کړې. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. لوی درستیز لومړی مرستیال د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې له امنیتي پوستو څخه لیدنه کړې. د وطلوال پوځ لومړی مرستیال مالی خان صدیق په داسې حال کې چې د 203 منصوري کلي اردو مرستیال مولوي روحاني او د سرحدي لواء قماندان مولوي ذاکر مالتیا کوله د خوست ولایت د سزي میدان ولسوالۍ د فرضي کرښې په اوږدو کې د سرحدي ځواکونو له امنیتي پوستو څخه لیدنه وکړه. د یادولو وړ ده چې دوه ورځې وړاندې په همدې سیمه کې د پاکستان او افغان ځواکونو ترمنځ د نوو پوستو په جوړولو نښته رامنځته شوې وه چې په ترڅ کې دوه پاکستاني پوځیان زخمیان او څلور وژل شوي ول، او تر څنګ افغان سرحدي ځواکونو له پاکستاني پوځ څخه دوه پوستې هم نیولې وې او هغوی یې په شا تمبولي وو. په یو بل لنډ خبر کې اورئ چې پوتین وایي د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې د هارس ملاتړ کوو. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په کنایي ډول خندونکي انداز کې ویلي چې روسیه غواړي د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې میرمن کاملا هارس ګټونکي شي. ولادیمیر پوتین دغه څرګندونې نن د روسیې په ختیځ کې یوې اقتصادي غونډې ته کړې دي. پوتین له دې وړاندې هم د روان کال لومړیو کې په کنایي ډول ویلي وو چې د ډونالډ ټرمپ په پرتله جو بایډن ښه سیاستوال دی. په دې غونډه کې پوتین د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې دغه ټاکنې د امریکا د خلکو ټاکنې دي، او زیاته کړه څنګه چې بایډن خپلو ملاتړو ته د هارس ملاتړ کولو وړاندیز کړی و، موږ به هم همداسې وکړو، موږ به د هغې ملاتړ وکړو. د ولادیمیر پوتین له دې څرګندونو وروسته په غونډه کې ټولو ګډونوالو وخندل.